چوکلاتی شاین مو پر آرمان چو شاین مراز خان چو شاین مراز خان شاین مراز خان چو شاین مراز خان سولوم چوکلاتی شاین مو پر آرمان چو شاین مراز خان شاین مراز خان د چی شي شیرنی درکم درتا د چی شیرنی درکم د چی شي د مال راکل نوم دی وای نوم د چی ده احمد الله احمد الله څه کلنه ا شپک ات کلن سندری دز دادی یا سندر را ته وای کنه د دې ساوس د ساز چې ښکاره درته دلته چګه دلته هغه مالونه خرڅه مالونه خرڅه یا چې ته دای مالونه ده او علي تر هغه راته وخې کنه مالونه ده دا غدي کوم یا دا غه دغه څه دای مالونه ده څه ده مالونه ده څه دي او یا دا نه خو ماته راکا یا دا نه ماته راکا کنه راکه ماته یا دا نه کومه را ته راکه تر ته وخه یو مال دې ترنګ ده دا ته وخه څور ته وخه راغه دا پس در ته وخه کوم یو را ته خرڅه څور وخه پس چی کوم ته یا وی را ته وخه چې دا دا خرڅه را ته مو کنه پلاغته مو کنه جګه کا دا پسه ده پسو ده؟ پسو ده؟ دا دا غم حساب کم دا دولس نیم زره دولس نیم زره؟ پلار ده دولس زره وای ته دولس نیم زره پینزه سا وڑا جیگ وای دولس نیم زره نه ده پسه ده اخل ما خو راته سندره وای سندره وای راته پجان کی اوپر د گلاس رونه لگی زی پاکستان هم لاغ باغ زی افغان هم پاکستان سره ونه لگی یا واره بیا دا راته وای چې دا شیر دې سام شي پجام کی اوپر کد گلا سره من لگ زیو افغان هم پاکستان سره من لگ وا وا من افغانستان شیرا خا دا پلار سره راغلای او یو سندر هم خورت زمزم ما کنا یو خندن راته وای گاو تا کنا پس اول نو کی چې دا گیچو تیلنګ پتیلنګ تیلنګ تیلنګ پتیلنګ تیلنګ لکه چې درې ورځې اختر چې تیلنګ پتلنګ تیلنګ تیلنګ تلنګ تیلنګ لکه چې درې ورځې اختر و تیلنګ پتلنګ تیلنګ تیلنګ تلنګ تیلنګ نوم دې څه و احمد الله احمد الله دا راته وای چې کومې سندرې دې خوښيږي آقا دا دا آقا دا سندر لبی در یارف لبی در یارف؟ تا غرا تا لبی در یارفتم یک دختر مقبولک دیدم دل مرا بود بخدا پیشی گودرک دیدم نه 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 نوره وای کنه نه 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 که اگه دی ختم بکنه سودانی لونگ را تپ جام کی چوا کلی بکلنگ را تپ جام کی و چوا سودانی لونگ کرکٹ گوره کرکٹ گوره کم یاو دی خواهی گی پا کرکٹ تیم که چوک دی خواهی گی دا افغانستان پا کرکٹ تیم که یا مجید دادران راشد اخزر سن اخزه دا از نزازه خپلم کرکټ کې
کلا چې بیتی کو کلا چې نه نه کو ولې بولینګ دینه خوخیږي بولینګ می خوخیږي هر ورځ منګه کو خطوب زی پهلوانی کې چا سره دا غیګنی سي او څو کاسه د تر اوسه پورې سملاولای دا غیګ کې درې دوه کاسه دوه کاسه ها ها غواړې چې مکتب وې نه ولې مکتب سره دنه لګي ولې ولې نو مکتب نه وې سونه خرسه پسونه دا غټ پسونه د خوخیږي یا وړوکي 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 د خوخیږي خلکو ته چې تا وینې څه ویل غواړې څه ویل غواړې خپل ماشومانو ته افغانستان ماشومانو ته څه ویل غواړې څوکې پیام دې څه شی دی زړه دې څه شی وایي افغانستان لپاره څه غواړې هغه سورتي څه سورتي سودي ملي سرود ملی وای سرود ملی دا وطن افغانستان ته دا عزت عرب غند کو دې تو کو دې سول عرب چای کارمند دا عزت پتل چلیږي لکستور دې اسمان وایو الله اکبر وایو الله اکبر فلمونه ګوره فلمونه ګوره فلمونه کوم ډیالوګ د زده ده لکه هغه د فلم مالکان چې وایي یا بدماش وایي کوم ډیالوګ د زده ده ما بدله مولا مولا لا جلې جلا لا لیلا نه مونې مونې لا خیر سه خیر سه لوی شه ان شاء الله مکتب تم زه ښه ښه سونه هم خرڅه مکتب تم زه سورې باندې افغانستان باندې چې ویل غواړي خلکو ته کوم وینا غواړي د افغانستان سوله باندې کې چې غواړي افغانستان سوله هم چې وکلا چې شاهین مو په ارما چې شاهین مو رازقا چې شاهین مو رازقا شاهین مو رازقا چې شاهین مو رازقا سولوم چوک لچی شاین مو په ارمان چو شاین مراز خان شاین مراز خان ماشاءالله ماشاءالله لوشه انشاءالله مکتب تک بزی انشاءالله که نه را کلاس ده خیر بسید دکم تنگیتی